السلام علیکم زه شاین توکلی ده دیوه خبرونه پیش کولو لپاره حاضر یم. اول لوی لوی خبرونه. اول شیر سی وزیر اکبر ته د فزیکس پارچې پس کولو ډیر لوی چیلنج ورکړی دی. د دوارچان او د رب نواز سه حال چلولو د وجې نه د ډېرو ماشومانو د فیل کیندو اندېښنه څرګنده شوې ده. د کچیوالو مشر په پخیوالو د سړې ټیکلې پټولو ډېر لوی تور لګولی دی. پرون په سخي پول کې سپو د چرګانو دوکاندارانو په خلاف ډېر لوی احتجاج کړی دی. بل طرف ته په جنډه بابا کې نامعلومه وسله والو سپو یو پیش په ډزو مړ کړی دی. د خبرونو تفصیل. اول شیر سی وزیر اکبر ته چیلنج ورکړی دی چې که چېرې د فزیکس پارچې د پاس کړم نو باقي ټولې پارچې به ور نه پاس کړم. او وزیر اکبر د رحم اپیل کړی دی، ویلي دی چې مهرباني وکړو چې په مفتو کې مې پاس کړو. بل خوا وزیر اکبر شهزاد سر ته هم د انګلش پارچې د پاسېدو سفارش کړی دی، خو شهزاد سر په ښکاره ورته انکار کړی دی. د دوارجان او د رب نواز سه حال چلولو د وجې نه د ډېرو ماشومانو د فیل کېدو امکان څرګند شوی دی. د تفصیلاتو تر مخه د نهم جماعت یو طالب علم حبیب نور وایي چې موږ د امتحان په حال کې د سختو مشکلاتو سره مخ وو. د نقل کولو هېڅ درک نه لګېدو. هغه زیاته کړه چې زموږ مارک حاصل هم کم راځي، بلکې دا ویره هم ده چې زه او زما ګڼ کپان ملګري به فیل کېږي. د کچیوالو مشر په پخیوالو تور لګولی دی چې پخیوال د بریک په وخت کې د کچیوالو په باسته ډاکه اچولې ده او په مانونو ساړه ټیکاله یې پټه کړې ده. خو د پخیوالو مشر د دې خبرو نه انکار کړی دی، ویلي دی چې پخیوال هېڅکله داسې کار نه کوي، ځکه چې پخیوال په ساړه ټیکاله خود کفیل وي. پرون په سخي پل کې سپو د چرګانو دوکاندارانو په خلاف هړتال کړی دی او ویلي دي چې کله دوکانداران چرګ کټ کړي نو موږ ته د چرګو کولمې نه راکوي او خپل خیرن ډرم کې فضول جمع کوي. بل طرف ته په جنډه بابا کې نامعلومه وسله والو سپور یو پیش په ډزو مړ کړی دی. یاده دی چې په دې پیش څو څو ځلې مخکې هم قاتلانه حملې شوې وې. تر اوسه د سپو یو تنظیم هم د دې پیش د وجنې پړه پر غاړه نه دی اخیستی. د پیش د وجنې سره سره د ملاګورو ټولو منګکانو ډېر لوی جشن نیولی دی. د لوبو خبرونه. پرون د لاډو نړیوال کپ کې د برکلي ګڼ کپانو د لرکړي ګڼ کپانو ته بې توره شکست ورکړی دی او دغسې د لاډو نړیوال کپ یې ترلاسه کړی دی. سبا به د بکر آباد لیوني زلمي او د پټو اوبو خیرات خور سلطان په منځ کې د تاس سیمی فاینل میچ لوبیږي. موسم. مایرا موسمیات وایي چې د ماندوتو قطب مرابي علاقه جات کې او د کټونو په شمالي علاقه جات کې به د درست درست سره باران ورېږي. نن په جمرود کې درجه حرارت څه په دې ډول و. پټې اوبه ماینس 50 سانتي ګریډ، غونډي 400 سانتي ګریډ، ماندوتو قطب 3000 سانتي ګریډ، بکر آباد 500 سانتي ګریډ، سخي پول 180 سانتي ګریډ ریکارډ شوی دی. دا د دې دم خبرونه. د نورو خبرونو لپاره زموږ سره مه اوسئ، ځکه چې نور خبرونه نشته.